السلام علیکم ملګرو تر اوسه پورې تاسو د ګریټر اسرائیل خبره اوریدلې چې ګریټر اسرائیل جوړیږي او د اسرائیل پلان څه دی هغه خو ټولې موږ په ډیرو ویډیوګانو کې او په ډیرو کلاسونو کې هغه ایکسپلین کړی وي خو هغه یو متل به اوریدلی یو اردو کې وایي تربوز کو دیکھ کر رنگ پکړتا ہے نو مغه خبره ده ډونالد ټرمپ او نتنیاهو د یو بل مرګري دي نو چې څنګه یې میوي هغه شانتي چی وي نو دا غنه خو بخامخه هغه خصوصیات ورزي کم چې نه دي پکار نو ملګرو هغه خوی اوس په ډونالد ټرمپ کې هم راغلی دی اصل کې دا ډونالد ټرمپ ملګرو یو داسې سوچ لري او په ذهن کې یو داسې کانسپټ دی چې زه یو داسې سړی جوړ شم چې په تاریخ کې بس پاتې شم او په تاریخ کې د امریکا په تاریخ کې زه د همیشه لپاره ژوندی پاتې شم چې داسې کارونه کړي جنګونه یې کړي لکه څنګه تاسو اوس د جورج بوش یا د نورو کیسې اورئ نو هغه شان اوس دی هم په مغه لار باندې روان دی د اصل کې پولیټیکل سوچ نشته داسې خاص نظریه د خاص ټارګټ نشته صرف په خود پسندۍ کې لګیا دی خو دته دا پته نشته چې دې به زه ډېر غلط نتایج په 2026 کې اوچتوم ځکه چې اوس دنیا هغه شان نه ده څنګه چې دې سوچ کوي ښه ملګرو اوس په موجوده حالاتو کې د ایران او د امریکا چې کم جنگ روان دي نو په هغې کې ډونالد ټرمپ او امریکا ښه پوره ناکام ښکاري او پوره په ناکامۍ روان ده او په دوه ځایونو کې ګیره ده که اوس واپس ځي د دې هغه سوپر پاور ولا هغه چې کوم عزت یې ختمېږي که نه ځي نو ورځ په ورځ اکانومي ډاون کېږي قرضې پې زیاتېږي نو اوس دوه طرفه ګیره ده اوس ډونالد ټرمپ پته نه لګي کله یو ورځ یو خبره کوي بله ورځ بله خبره اوس د سیکریټري اف وار هغه او د یو دا خبره کړې ده چې موږ اوس ګریټر امریکا جوړوو مطلب دا چې د امریکا سره ارد ګرد څومره ملکونه دي په هغې باندې به موږ په یو باندې قبضه کوو او ګریټر امریکا به جوړوو ملګرو تاسو به دا یو کانسپټ اوریدلی وي کولونیالیزم دا کولونیالیزم د ډیر وخت نه په دنیا کې وو خاص کر تقریبا نن 300-500 کاله مخکې ډیر په دنیا کې د اثر رسو خو کولونیالیزم څه ته وایي تاسو زیات خلک په دې پوهیږي کولونیالیزم دې ته وایي چې کله یو طاقتور ملک یو طاقتور قوم راشي په یو کمزوري ملک یا په یو کمزوري قوم باندې ورشي د هغوی په وسایلو باندې قبضه وکړي په هغې کې خپل د خوښې نظام رایج کړي او د هغوی چې څومره وسایل دي په خپله قبضه کې واخلي دې ته وایي کولونیالیزم څنګه چې برطانیه دلته راغلې وه په برصغیر کې یو خپل نظام جوړ کړی او په ټوله دنیا کې صرف برصغیر کې نه خو مثال دا در کوم د امریکا هم اصل کې د فرانس یا د برطانیه یو کولوني چې کوم دی په هغه ټایم کې فرانس او برطانیه دواړه طاقتور ملکونه او طاقتور قومونه نو هغوی په دنیا کې کولونیز جوړې کړې وې نو دا کولونیالیزم په هغه وخت کې ډېر زیات په پیک باندې و خو چې کله نه دوه جنګ عظیمه په دنیا کې وشو لوی جنګونه خاص کر چې کله دویم جنګ عظیم وشو نو دنیا په ریاستونو کې تقسیم شو په سټیټس کې او د دنیا نه د کولونیالیزم کانسپټ ختم شولو او یونایټډ نیشن هم په وجود کې راغللو نو د هغه وخت نه بعد اوس یو ځل بیا هغه طرف له چې کوم دی ډونالد ټرمپ سوچ بوزي د کولونیالیزم د طرف نه وایي چې زه چې کوم دی په د کولونیالیزم یو ځل بیا راولم او په دې ملکونو کې قبضه وکړم د هغوی په وسایلو باندې په هغوی باندې خپل نظام رایج کړم دا ویل چې زه به چې کوم دی دا چې کله ووټ ته د چې کله الیکشن و نو د عوام نه په دې خبره ووټ اخیستې و خاص کر یو خو د اپسټین خبره او بله دا خبره چې ده ویلي و عوام ته چې زه به ستاسو د ټیکسونو پیسه په جنګونو کې نه خرابوم خو د هغې الټه روان دي ځکه چې د په دورې حکومت کې چې کومې حملې دوی وکړلې کوم جنګونه دومره امریکې کله هم نه دي کړي لکه اوس یې کم شروع کړي دي نو اوس د پلان دا دی چې دا وګوره دا یونایټډ سټیټس اف امریکا هغه چې کوم اوریجنل امریکا ده دا خو هغه الاسکا کوم چې دوی ځای اخیستی و هغه ځای دی د رشیا نه یې اخیستی و اصل کې ملګرو که چېرته موږ د امریکا تاریخ وګورو نو په امریکا کې دومره سټیټس نه وو دوی د وخت سره یا دا اخیستي دي یا یې پې قبضه کړې ده ټیکسز دا د امریکا یو غټه بادیوله سټیټ دا دوی خپل نه و په دې هم قبضه کړې ده فلوریډا په دې باندې هم دا دوی اخیستې وه همدا شانتې د رشیا نه یې دا ځای اخیستی و چې په هغې باندې رشیا تر اوسه پورې چې کوم دی هغه خفه ده نو په مغه شانتي داسې امریکا لپاره نوې خبرې نه په مغه شانتي مخکې روانه ده او دا زیات سټیټونه دوی په زور قبضه کړي دي دا و چې کم 50 سټیټس دي د امریکا خو اوس موجوده حالاتو کې داسې کړي دي ډونالډ ټرمپ دا چې کم کیوبا ته کم د الکتریک سپلای کې دا کیوبا دی د واړه غوندې ویني اصل کې دا کیوبا ولې دی بار بار یادوي ځکه چې دا کیوبا چې کم د کمیونیست د رشیا یو اتحادي دی دا کمیونیست ریاست دی دې باره کې خو به پخوا خبرې اورېدلې وي که نه چې څنګه دلته انقلاب راغلی و کمیونیزم راغلی و او چې ګویره ولا کیسې خو به م اورېدلې وي نو دغه کیوبا چې کوم دی اوس د دې ته چې کم پاور د بجلي کومه سپلای کېدله هغه چې کوم د ډونالډ ټرمپ بنده کړې ده هغه امریکا بنده کړې ده چې په دې کې تر اوس مکمل تیاره ده انډسټریانې بندې دي
اوبه نشته نور شیزونه مړه 100 ټایپس اف مشکلات دي. بل طرف له داسې چالو چې دا کیوبا چې کم دی دا تقریبا د خپل ملک 40% تیل 40% تیل چې کم دی دا په خپل پیدا کوي او تقریبا 70% د وینزویلا نه راوړل د وینزویلا نه. او ډونالد ټرمپ په وینزویلا باندې چې کله قبضه وکړل نو په دوی باندې چې کم دی تیل بند شول چې اوس دلته د تیلو هم کمای دی او دا ملک مکمل ورځ په ورځ چې کم دی هلته ډیر مشکلات نور هم زیاتیږي. او دا ډونالد ټرمپ اوس وایي چې د ایران نه بعد به زما ټارګټ دغه کیوبا وي دا کیوبا دا وړوکی او بیا وایي د هغې نه بعد دغه شانتې به پسې ورځم او د همدغه شانتې کنیډا ته هم ویلي دي چې که تاسو چېرته زموږ 51 سټیټ جوړ شي 51 سټیټ. اوس ته دې خبرې ته خیال وکړه دا کنیډا دی دا ټوله کنیډا ده. کنیډا هغه ملک دی چې په دنیا کې په ایریا باندې په 2م نمبر ملک دی. اول نمبر رشیا ده په دنیا کې د ټول نه زیاته چې کم دی خاوره ده رشیا ده تقریبا بیا به زه وګورم خو د 1 کروڑ مربع کیلومتر نه هم بره ده ډیره زیاته ده. او ورپسې 2م نمبر چې کم دی دا ده او امریکا ته ډیره وړه ده او دې ته وایي چې زما 51 سټیټ جوړ شه. دا د ډونالد ټرمپ کنسپټ او په دې طریقه دوی وایي چې دا به ټول چې کوم د ګریټر نورث امریکا موږ جوړوو او موږ به چې کوم د ټوله علاقه باندې قبضه کوو او دا د کنسپټ. اوس د پکې نور څه داسې خاص هغه نشته او دته نه د دې چې دا دې څه کوي دته دا پته هم نشته چې دې به زه څه نتایج وچتوم خو ده اوس صرف دا سوچ دی چې زه یو داسې صدر یو داسې کس جوړ شم چې امریکا په تاریخ کې همیشه لپاره یاد شي. خو یاد وساتئ په امریکا کې نن سبا داسې معلومیږي چې د امریکې زوال شروع شولو د چا د وجې د ډونالد ټرمپ د وجې ځکه چې یو خو په هغې کې ډېر خلک راپاڅېدلي دي د خلاف. بل په نومبر کې میډ ټرم الیکشن روان دی او دا سروې وشوه په امریکا کې چې ډونالد ټرمپ کم خپل ووټرز دي هغوی چې کم دی د په دې خفه دي چې موږ ډونالد ټرمپ له ووټ ورکړی دی. نو میډ ټرم الیکشن که چېرته ډونالد ټرمپ وبېللو نو دې باسې په نوم صدر پاتې شي دته به قانون جوړېدل ډېر ګران شي فیصله به نشي کولی نو هغه به هم بیلي او اوس د دوی زوال روان دی. د ایران په جنګ کې هم ګیر دي او د خپلې خودپسندۍ د وجې. نو ملګرو دا اوس د دوی نوی هغه دی چې دوی چې کوم دی ویلي چې موږ به ګریټر نورث امریکا جوړوو او دا شانتې دا ګرینلینډ دی دې باندې هم د قبضې خبره کړې وه خو ما مخکې تاسو ته ویلي دي. نو دا هغه دوی سوچ دی. بیا هم زموږ مشران وایي چې کوم دی دا امن پسنده دي او دا دوی ته پکار دی چې نوبل پرایز میلاو شي. نو ډېره عجیبه شانتې خبره ده پکار دی چې موږ کله هم د امریکې اتحادیان جوړ نشو او د هغې په بلاک کې شامل نشو ځکه چې که هغوی په بلاک کې شامل شو نو همیشه دپاره به څنګه چې یوکراین له دوکه ورکړله نورو ملکونو له یې ورکړله څنګه چې میډل ایسټ کې ملکونو له دوکه ورکړله نو دغه شانتې به بیا موږ هم د هغوی مثال وي. نو دا یو وړوکې شانتې لیکچر په موجوده حالاتو باندې انشاءالله پر روان کې به په یو بل انفارمیټیو لیکچر کې ملاویږو. اوس دپاره اجازت غواړو. الله حافظ.